نه اول دغه واقعي ذمہ وار څوک غني دغه نه مخک اول خو تاسو ډیره شکریا مننه چې د موږ پیغام چټوله دنیا ته رسو اقرار بای تا خبر وکړه چې دغه ذمہ وار موجوده حکومت دی ځکه چې دغه بار بار حکومت چې کوم وزیر داخله د اطلاعات دی هغه دغه خبره کوي چې د باندې خطر ده د نو هغه څه داسې خبره وا ولې دغه مجرمان نیول نه د سکیورټی چلن ور کول دا دی ور یاست ذمہ دو چې خپل عوام لو سکیورټی وې ذمہ هغه ور کوي بیا هغه نه لوا د عمران خان ته چې وا د ټولو دنیا اسټابلیشمنت نه دو خطر وا بلکې د امریکای نه ته خطر وا ځکه چې واحد یو عمران خان و چې هغه د کول عام د خبره وکړه چې زه ته غلامی نه منم دا وسه پرې چې څه کول ا دې وکړ خو زه نور استه غلامی نه منم هغه بجنه د کرسی نه کوز کړو په کته لګ تاریخ دوره کې لیاقت علی خان باندې هغه وشو حمله وشو هغه ملزمان معلوم نشول بیا هم دغه شانتي بنظیر نه هغه مخ کې زیول حق شهید شو هغه جاز کې بم ورته هغه ماغه معلومه نشوه بیا هغه نه پز بنظیر تیر ورځو مخ کې کور کمانډر و بس مونږ ور ودل چې بلوچستان کې جاز کریش شو نور هیڅ معلومات یې ونشول چې څه کریش شو څه وجه وه هغه مختلف هواګانې چلیږي تاسو په سوشل میډیا کسو مونږ دغه غواړو چې دغه فوراً انکوایري ده وشي چې په دا کې څوک انوال وو کومه دنیا انوال وه څه داسې بد کړي وو عمران خان عمران خان خو د اسلام خبره کوي د پاکستان خبره کوي د اسلام د دفاع خبره کوي د پاکستان د اسلامیت خبره کوي څه داسې وجه وه چې د باندې هغه کېدو سیاست لفظونه ډېر زیات خراب شول چې خبره جګړو ته ورسېدله سیاست مونږ نه نظر اشولو څه داسې وجه وه چې خبره ډزو ته راغلله خبره مرګونو ته راغلله سیاست دومره نظر اشولو جمهوریت ته دومره نقصان ورسېد تا ته ما خبره وکړه چې څه وخت لیاقت علی خان وایي مخې نه ایسې کړو همدغه شونتې بټو وایي مخې نه ایسې کړو چې هغه راوچت شو د انټرنیشنل اسټبلیشمنټ مخې ته ودرېدو د امریکې مخې ته ودرېدو هغه وخت کې دومره میډیا نه وه خو په راډیو یې ورویدل چې پلانای مړ شو پلانای داسې وکړ نو بس هغه خبره وه نن سبا خو هغه دور دی ټوله دنیا د هر خبرې نه خبرېږي ضیاالحق مړ شو پته ونه لګیا بېنظیر مړه شوه څه په معلومات ونه شو دا واحد عمران خان و چې راوچت شو او ټوله دنیا ته یې ویل چې پاکستان یو سوپر پاور اټمي ملک دی دا د چا په غلامۍ کې نه راځي او دغه وجه وه چې دا د مخې نه ایسې کول وو دا تاسو ریډ لاین وو مونږ به ته کورونه هم کتل تاسو د قایدینو طرفه هم دا خبره تلله چې عمران خان زمونږ ریډ لاین دی که ته ګرفتاري کېږي که ده ته څه نقصان رسېږي نو دا یې مونږ ریډ لاین دی هغې نه بعد ازا مونږ مزاحمت طرف ته هم ځو دا راته وایي چې دا ریډ لاین وو نو د دینه باد آزاد تاسو د سې شي انتظار کوئ دا غو پرې چې لپونو هغه کو اسلام آباد یې رایم کړای وو خو په منځ کې میسج د مشرانو طرف راغی چې نه مرو څو تاسو دلته خپل هغه وکړو لکه مطلب چې څه دا هغه نه موږ په میډیا په ذریعہ باندې خبر شو زه ډېر لرې علاقې کې په ټلیفونو باندې رابطه وشو خبر شوم نو په ټلیفونو هغه شو چې موږ چې ګوډي برابر کو موږ څو اسلام آباد ته بس هر څه ته جوړ شي موږ هلته هغه کوو